لا خان ولا آس خان سرا یو آس و خان با دا اها آس دیر خو خیال ستلو یو آورس آس دا پارا خان سرا دا چاری روڑلی دا پارا روپه نوی چی هاگا ورتا ساگ او چار راوڑی ای خانا یو آورس دشولا چی دا آس دا خوراک ندور کرد چر تا ساگ او چار ورتا راوڑ کنی نو خب الوگی نمر شی بیگم زما تن خوانه در وطلی ما سر جیب کی وار پی هم نیشتا دی چی زورتا چار راوڑو ما دسی و کلاش چانه پا کز رو پیر واخل بیا بی ورتا و پس کی که تن خواه انتظار کبی نو آس خوب الوگی نمر شی دا خبر خودی خواه اوکلا ززم سلطان نا پیسی پا کرد بندی را خلو ما تا چی تن خواه میلاو شی نو بیا بی ورکو ما خان احنا روان شی دا سلطان دکان تا ور شی سلطان ورور تا ته خو پته ده زما تنخوا ما ته کله په وخت سیټ څخه خبره کی او کله لیټ شي اوس ما ته د پیسو ډیر زیات ضرورت ده کله کی پیسې پکت راکی ټیک ته خانا زه پیسې در کوم خو بیا را ته په وخت وصول کا څه بیا مور پسې ستړه نه کی ته فکر م کوه سلطانه څنګه چې ما ته سیټ څخه پیسې راکی نو زه به فورن تا ته خپل قرضه در کوم سلطان خان ته په قرض پیسې ورکی خان اهنا روان شي په لاره باندې خان ته کال اوشي السلام علیکم سیر صاحب زهالاتی سنگی دی کار اوکڑلو و علیکم سلام خانه تا سر زما لگ ضروری کار و بطایم در سراوی نفورن زما پور دراشا تیک تی سیر صاحب زدر غلم حسی نهم زلارا کیو ما بیا خان سیر صاحب پور تا روان شی لگ ساد بعد حل تکی لار شی جی سیر صاحب خیر دی سنگی دی زروا اوختلو ما خانا خیر ده ته فکر مکوا زه به تاته تنخوا هم درکوم ما د دې دپاره راوختلی ما سره څو هیرې دي هغه درسره کیږدوم سیر صاحب څنګه ما ته مخکې تنخوا راکوې اوس هم ورکې وخت شته دی او هیرې ما سره ولې کیږدې خانا تنخوا زه به درکوم زه به هر شهر ته ځم هلته کې پته نه لګیږي چې زه به بیا ورپسې کله کوم او هیرې درسره د دې د وجې نه کیږدم چې نن سبا هر یو کس وګدی داسې نه وي چې زما هیرې غلا کړي تا ته خو د دې ریټ معلوم دی کنه او سر صاحب ما ته د دې قیمت معلوم دی تاسو فکر ما کوئ کله چې راشي نو بیا ما ته خبر راکی سر صاحب خان ته تنخوا او هیری ورکی بیا خان اهانا روان شي هیرو سرا سلطان دکان ته ورشي سلطانه تا سره ما ودا کړی و چې ما ته تنخوا میلاو شي نو زه به تا ته پیسې واپس کوم دغه دې ما ته تنخوا میلاو شوله خانا زکه خو می په قرض روپې درکړی وی یو غنټه نه کیږي چې تا بیا ما ته پیسې واپس کړلې خو د لاس کې در سره هیري نه دي او بالکل سلطانه دا هیري دي سیر صاحب راکړلې چې دا در سره کیک دا غل زیات شي وی دي د سینې وی چې دا هیري غلا کی سیر صاحب شهر ته روان ده زکه ما ته راکړلې خان دا خبره ده د دې بو قیمت څومره وی چې سیر صاحب دومره خیال ساتي سیر صاحب خو د دې هیرو قیمت کم سی کم 3 کروڑ روپې ده څو درې کروڑه ما درې کروڑه په نوم اورېدلې دي خو کتلې مې نه وي نن مې وکتلې خو ته لاړشه ما ته روپۍ واپس کړه خان پیسو واپس کولې نه بعد کور ته روان شي سلطان سوچ کوي د هیرو قیمت دومره دی چې زما کړسې کودي پیدا شي بیا به هم دومره پیسې نه کی جمع څومره چې دا هیرې قیمت دي سلطان په هرې تی کې بي دا هیرې غلا کا ژوند به دې ښایسته شي ژوند هلته کې خان کور ته لاړ شي ښځې ته وایي بیگم په ما باندې خدای پاک داسې مهربان شولو چې څنګه مې قرض وکړلو نو تنخواره ته میلاو شوه واپس مې قرض ورکړلو دا خو ډېر ښه وشول اوس داسې وکړه ننه مې درته روټۍ کمرې کې ایښې ده هغه وخوره بیا د آس دپاره بندوبست وکړه څه چاره ساګ ورته راوړه بیا خان کمرې ته روان شي کله چې کمرې ته نازي نو هیرې کمرې کې کیږدوي او بیا ټیبل باندې خوراک وګوري نو خالی پلیټونه وي او ټیکالا ورکی نه وي خان واپس بهر راشي دا ته څنګه خزی ته خو خالی پلیټونه یې خیرې هیڅ ورکی نشته دی خوراک کومه ده چې زروټۍ وکړو څنګه یې هغو پلیټونو کې خو روټۍ وه که دې آس وخوړله وی دا څه وشولو خان زما برخه آس وخوړله داسې وښایي چې ما وخوړله ما ته نوره تیاره که څه پروا نه کوي بیا چې کله مخام شي نو سلطان د خان کور ته راشي او کمرې ته نازي بیا کمرې نه هیرې غلا کی اهنا لاړ شي په سبا چې خان هیرې وګوري نو هیرې نه وي موجودې خان پا
فوراً آس ته ورشي هغه په وهلې کې چې هیري به هم دې خوړلې وي ځکه چې دې مانا بهر اجازه ته خوراک کړی و. ما ته هیري بهر کا هغه زما منت دی زر شه زه تا ته هر څه درکوم هغه به وجود تا ما سره داسې وکړلو. آس اهانه روان شي ډېر پریشانه وي بیا آس لاړ شي یو ځای کې ودرېږي. آس بېګناه و خو آس ته هر څه معلوم و چې غلا سلطان کړې وه. هلته کې سلطان ښځې ته اها هیري خیالي چې دا به خرڅې کوم. جرابې بېګم ته ګورې زما لاس کې 3 کروڑه روپۍ دي اوس چې زه دا ځان ته خرڅې کوم نو موږ به مدداري شو. سلطانه ما خو د کروڑو نومونه اورېدلي او خلیدلي مې نوې نن مې وکتلې خو اوس لاړ شه دا خرڅې که چې ښې ورځې ووینو اوسه پورې د دغې بوډلې کې واوسولو. جرابې بېګم ستا په شان ما هم د کروڑو نومونه اورېدلي او خو کتلې مې نوې نن ورسره لاس کې دي لاس کې اوس ته فکر مه کوه تا به نه خوشحالۍ راغلې خوشحالۍ. دوی خبرې کولې آس راشي د سلطان لاسنا هیري اوخري. آره غرق شوالم تبا شوالم ته اوس کومه نه راغلې هغه هیري نه وباسه تا خدای غرکه اوس تاته چا ویل چې دلته کې راشه. دې خبرې سره آس اهنا په منډو شي او سلطان ورپسې چټ ته نه منډې وهلې. هلته کې سیر صاحب د خان کور ته راشي او خان ته وایي خانه د څنګه پریشانې هغه زما ولې امانت راکړه چې زه ځم کور ته. بیا خان هر څه ورته ووایي چې اها هیري آس وخړلې. دا څه بکواس کوي آس هیري څنګه خوري د غلې کولې خپله طریقه وي او ته وایي چې آس وخړلې. زه رښتیا وایم سیر صاحب ما نه دي غلا کړې هغه هیري آس وخړلې. ما ته هیري واپس کا ما تا باندې باور وکړو او تا ما سره داسې وکړو که هیري نه رکوي نو زه درنه ځم تڼۍ کې در باندې رپورټ کوم نوره مرضي ستا دی. دې خبرې سره آس راشي ورپسې سلطان هم راشي. ها خانه نو دغه آس ستا دی دې خو زما ډېر قیمتي سیز خوړله دی زه ورنه هغه روباسم ما ته دغه آس حواله کا. دې خبرې سره آس فلینا هیري وباسي او لاندې ځمکې ته ښکته شي. دې کتو سره ټول ډېر حیران وي بیا خان هیري اوچتې کی. اری هیري دغه دی ما خو ویل چې دا دې آس خوړلې دي اوس دې ولې در دغه د هیري میلاو شولې. خانه دغه هیري را کا دا زما دي ستا آس ما نه خوړلې وي زه په خور پسې زه دلته کې راغلم. ها نو د دې مطلب دا دی چې تا د سیر صاحب والا هیري غلا کړې وي تا ما سره لیدلې وي قیمت نه مې هم درته ویلي ځکه خو تا غلا کړې دي. زه سیر صاحب نه پېژنم چې څوک دی ما ته دغه هیري واپس کا ونه خا به درته نه وي. سلطان هله دا هیري زما دي خان ما نه وایي اوس په تا ته پته ولګېږي چې ته کله جید ته لاړ شي جید ته. څوک سیر صاحب دی خیر دی ما معاف کا ما نه غلطي وشوله بیا به داسې نه کوم خیر دی. دوستانو دی ویډیو نه موږ ته څه سبق ملويږي کمنټ کې خپل رایا ضرور ولیکي. که تاسو دغه ویډیو خوښ شي نو دا در سره لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.